100 روپے را مڑو بدے خوش ٹینکی گن مڑ راکا مال راجی ور وڑو دی وڑو وڑو رکشا بوکی کلی دا بساو کرامات وڑو دی دی وڑو رکشا بوکی کلی دا بساو روپے با دے بساو روپے رکشا بوکی کلی او وان دی بوکی وڑو دی وڑو رکشا بوکی کلی دا بساو روپے با دے او وان دی سوم دا شاینو بساو روپے رکشا بوکی کلی بساو روپے رکشا بوکی کلی کیسے رکشا بوکی کلی ₹100 100 روپے رکشا بوکنگ کلی دا راتاو شو